الو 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 ما تبي اول ستانو سري زعما وسيم لاياك زعما نسيم ستوري تاسو د کوم ځای راغلي مونږ جې د جرمني نه راغلي تاسو را راغلي مونږ تا د کرکټ ټورنمنت دې د پر راغلي چې تاسو جرمني نه مکمل ټیم راغلي کنه صرف اوسو کس نه راغلي نه جی مونږ د جرمني نه پوره ټیم راغلي په دې زلمی ورلد کپ کې د ایسیا غسو د پاره تاسو د ټیم نوم سره زمونږ د ټیم نوم دې بون زلمی بون مونږ چې کمزې کال ته جرمني کې اوسې کو زمونږ د خار نوم دې او زلمی خو ټول ته پته ده چې زلمی یو ګلوبل فرانچایز ده استاذ په ټیم کې ټول پښتانه دي کنه نور کوم زمونږ په ټیم کې ټول پښتانه دي لارو بر پښتانه دي د دوړ د ډیورن نه کرخه دوړ خو پښتانه پکې نو دره ته وای چلته په جرمني کې هم پښتانه چې اوسګاری وخت لرونو کرکټ کوي مخکې به خلکو دومره کرکټ نه کوو خو اوس مونږ چې څنګه په پاکستان کې وخت تیر کړی دی دغه ځینې کرکټ ته ځان سره وړی دی نو اوس مونږ کوشش کوو چې یاره مونږ کرکټ وکړو نور ډېر خلک چې هغوی په پاکستان یا افغانستان کې وخت تیر کړی دی نو کرکټ ته ډېره په مینه باندې ګوري او کرکټ کوي هلته کرکٹ پڑھا تک وخ لرو کرکٹ دا دمین محبت دا امن دا سولے دا رور والے دا پارا ڈیر خپر مختق دا پارا دا ڈیر خلو بلا په پاکستان کې موږ د نړۍ په نورو هیوادونو کې ګورو چې کرکټ هغه د خپلو کامی ګټو لپاره په کار راوستلی خلک یې پرې وکړی دی خپل هیواد یې په مخکې بوتلی دی نو افغانان چې کرکټ کوي نو ته څه خیال دی چې د افغانستان ملي بیرغ د افغان لوبډلې چې کنه په ټوله دنیا کې اروپا وو ته څه کړی چې افغانستان ته به دغه ګټه ورکړي افغانستان به ډېره ګټه ورکړي افغانستان لپاره دا کرکټ چې دی داسې دی لکه سره زر نو چې سره زر کوم ځای کې پراته یو قیمت یې جګېږي نو چې قیمت جیږي کې دغه همدغه دغه دی چې کرکټ مخ په وړاندې جیږي نو هغه شان دی افغانستان کې امن راځي سوله راځي ورورولي راځي که تاسو فکر وکړئ دوه مخالف ټیمونه چې خپل منځ کې دښمني کوي لکه پاکستان او انډیا چې واخلې خو د کرکټ میدان کې هغه دښمني بیا ختمه وي هغه په یو میدان کې دوه راکړه کیږي او دغه لوبه کوي تاسو چې ټورنمنټ راځي زده کړه مو کړه لالا زمون خو په جرمني کې د کرکټ ډیر عجیب حالات دي کنه لکه زمون د پاره دا دومره غټه تجربه ده چې په دې سي پچونو باندې موږ لوبه وکړه دلته ډیر انټرنیشنل کلاډیان راغلی او د فرست کلاس کرکټران د پاکستان نه راغلی او د افغانستان نه راغلی نو زمون د پاره ډیر زیات هم د زده کړې موقع و موږ کافي سيزونه زده کړو موږ د خیره څنګه لاړ شو جرمني ته واپس غلطه د اساس زده کړې چې موږ دلته کړې ده هغه به موږ غلطه په خپل علاقانو باندې چې د استعمالو او غیته په کوشش کوو چې هغه د دینه استفاده وکړي تاسو په دې ټورنمنټ کې در کمی مرحلې پر راوړل سي موږ اول دوه میچ وګټل او تقریبا کوارټر فائنل رسیدلی وو کوارټر فائنل موږ وبیلو اوس هم اراده سره بس جی بس اراده مدا ده زمونږ واپسی سباله تک ده ان شاء الله تعالی نو چال ته لاړ شو زمونږ په اپریل کې بیا سیزن شروع کیږي په جرمنی کې ځکه چال ته وړه د اپریل نه شروع شي نو جدل ته مونږه مزدک را کړی دا کمالکانو سره زمونږ کانټیکټ جوړ شو آل ته مونږه د کرکټ بورډ سره دغه شو په کانټیکټ یو د جرمنی ویسټ جرمنی چې کم کرکټ بورډ دی زه د هغه وایس پرزیدنت یم نو چې ما سره زده کړه کړې د دې کم کانټیکټ دي کمالکان دي هغه به مونږ کوشش کوو چې آل ته ځان سره یو ځای کو په سنه سره طریقه باندې او د پښتنو لپاره چې مونږه دا وکړو دا ډیره غټه خبره ده او بل زمونږ لپاره ضروری ده چې کم پښتانه لکان په افغانستان کې دی پاکستان کې دی او هغه د الټا پلیټ فارم نه ملاويږي دوبه کې ټول خلکو ته پلیټ فارم ملاو شو چې را خلک مخې کرکټو کې نو را روان وخت کې مونږ به دا کوشش کوو چې هغه لکانو ته چې داږي په پاکستان افغانستان کې لاس نه رسی چې هغه ته پلیټ فارم ملاو شي مونږ به کوشش کوو چې هغه ته پلیټ فارم ورکو کوم خبر بل ستا په زین کې چې کولای زبر یو دو بیتیز یا دو څلو بیتیز خپل د کرکټ ملي اتل شهزاد احمدی لا چې دا زمونږ امبیسر دی هغه له وړاندې کړم ویل هڅ کا شمله ګرځا چې د کار سړی هم ته یې واوره شهزاده د دستار سړی هم ته یې پتی د پښتون افغان ننګې د پښتون افغان او واوره ته یې د مینې خدمتګار سړی هم ته یې ډیره مننه ستاسو ژوندی اوسې ډیره مننه ژوندی اوسې ژوندی اوسې